او د مور پلار په مخ کې چې دا په سټیج کومه جینۍ ګډېږي د دې جینۍ مور پلار په پروګرام کې ناست دي. پلار چې په کور کې ماشوم انګلیش ووایي که نه انګلیش دا ډېر زیات خوشحاله شي زما بچي له انګلیش ورځي او دا د دې تپوس نه کوي د دې بچي نه چې مونځ دله درځي که نه درځي درله قرآن دې زده کړی که دې نه دې زده کړی دې د هغه انګلیش ته خوشحاله دی. هلکه انګلیش خو د امریکې چې کوم صدر دی دا اوس چې کوم راغی دا شی څه شی ټرمپ د دې لور له هم ډېر ښه ورځي او د دې ښځې له د کافرو ژبه ده د ژبې مونږ خلاف نه یو که زده کې زده که خو دا فخر پې ولې کې او بیا د قرآن ولا نه ورځي مونځ ورله نه ورځي دا غم در سره نشته دا فکر تا له خو ژړا په کار وه سبا به تا نه د دې تپوس کېږي دا ستا څه حال دی ته به سبا د الله مخې له ورځې ته به مرې دا بچی به تا له جنازه څنګه کوي ستا جنازه به دې څنګه کوي ډېر پلاران مړه شي میندې والله بچو له جنازه نه ورځي د جنازې مونځ نه ورځي په دې کې به وایو څه د الفاظ وله نه ورځي دا څومره د افسوس خبره ده. دغه رنګه زما محترم ورونو دې فنکشنونو پروګرامونو کې وګورئ چې دا نن د دې ویډیوګانې باقاعده په دې سوشل میډیا راځي او یوم والدین څه ته وایي چې مور پلار یې وله راغوښتي دي پروګرام له او د مور پلار په مخ کې چې دا په سټیج کومه جینۍ ګډېږي د دې جینۍ مور پلار په پروګرام کې ناست دي او 2000 کیمرې ورته لګېدلې دي او خلکو ورته موبایل یې نیولې دي او دا جینۍ ګډېږي والله که د دې پلار په دې تندي باندې ګونجم راځي که به دا مور په دې خفه کېږي چې دا زما لور لکه دا تعلیم دې دپاره او دا دې ځای ته راورسېده دا زمونږ څه حال دی لکه دا به څه کېږي وروستو د دې نتایج به نور سره راځي زما محترم دا هغه خبرې دي چې دا مؤمن بنده پریشانه کوي ځکه مؤمن بنده د الله نبی دا فرمایلو دی ایمان نفي د هغه چا نه کړې وه چې هغه داسې منکر وویني او په زړه کې مرتبط ونه ګوري بلکې دی مو سره وخاندي دی مو سره ګوتې وټقئ لاسونه ورته وپړقئ او دی چې کوم دی هغې سره خوشحالۍ اظهار وکړي نعوذ بالله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده چا چې په تاسو کې منکر ولیده خپل لاس باندې دی هغه منې کړي بندي کړي دا منکر کار که هغه شرک دی که بدعت دی که ډمتوب دی بې حیایي ده بل یو کار دی بل یو کار ستا واده دی او په هغې کې منکرات کېږي منې که ستا خپل کور دی ستا د لاس طاقت رسیږي مړی دی شوی دی او په هغې کې لګی دی بدعات او خرافات کېږي منې که الله به تا نه تپوس که که د یو ځای کې د چا د لاس وس نه رسیږي بیا د الله نبی فرمایي فإن لم يستطع فبلسانه که د لاس طاقت نه رسیږي بیا دې په دې ژبه باندې منې کړي په دې ژبه دې بیان وکړي دعوت دې وکړي دې سړي ته دې مینت وکړي هلکه مه کوه دا کار ناروا کار دی حرام کار دی د ګناه کار دی منع تې کړی دی زموږ الله او رسول او که په دې باندې هم نه کېده فإن لم يستطع فبقلبه د الله نبی فرمایي که چېرته دا وس هم نه رسیږي ځکه بعضې وخت سړی د ژبې خبره هم نشي کولی نه بیا دې ورته په دې زړه کې بد وګوري اوس مثلا په دې بازار ته روان یې نو دا خو 3000 دکانونه دي او ستا په مخ کې 3000 منکرات تیني نو هر یو ته به ودرېږي بیان به کوې دا خو ډېره به ګرانه شي بس موږ وس نه رسي په دې اوس د ژبې طاقت هم نه رسي چې یو ته ودرېږو بیان ورته 5 منټه وکړو دا خو چې 5 منټه بیان موږ یو دکان مخې ته کوو نو ماسخوتنه پورې به هغه سره پورې نه ورسېدلي نور کارونه به لکه د ژوند نه کوو نو د الله نبی فرمایي یو ځای کې د ژبې کار هم نه کېږي یا یو ماحول داسې دی چې هلته ستا څوک خبره نه اوري نو بیا ورته په دې زړه کې بد وګوره په دې زړه کې خفه شه په دې باندې